د خپل واکۍ پورش من تار با نور خپل شال تړه. کندوز کې ګډو ځواکونو پر روغتون او مسجد بمبار کړی. په کندوز ولایت کې پر یو ملکي روغتون او مسجد هوایي برید شوی چې له امله ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. اوسیدونکو او طالبانو تایید کړی چې نن سهار د دې ولایت د چاردرې ولسوالۍ په منګتپه سیمه کې پر روغتون او وات مسجد سیمه کې پر مسجد برید شوی چې له امله یو شمېر ملکي وګړو ته چې د کرونا په ناروغۍ اخته وو مرګ ژوبله اوښتې ده. ځایي چارواکي بیا پیښه تاییدوي او ادعا کوي چې په روغتون کې طالبان هم وو، خو د هغوی د مرګ ژوبلې دقیق ارقام نه دي په ګوته شوي. څخه نن دا د کندوز ولایت چاردرې ولسوالۍ کې باسوسو کلي کې چې یو عامه کلینیک و د عامو خلکو دپاره استفاده کېدله ترېنه. نن د رمضان مبارک 26 تاریخ دی او د 10 بجو شاوخوا به وي او د مزدور دښمن لخوا نه په دې کلینیک باندې بمبار وشو. دا حال د تاسې وینئ. په دې حال باندې دا تازه اوس فعلا دپاره یو ستر وحشت جوړ دی. په دې ځای کې خلک د ویرې نه ساحې ته نه دي راغلي، نږدې شوي نه دي او شهیدان او زخمیان یې جګ کړه. کلیوالو تقریبا 10-12 پورې شهیدان دي پکې، کلیوال دي، ډاکټران دي. نو اوس د وحشت له ویره نه څوک دلته راتللی نه شي. طالب ویان ذبیح الله مجاهد بیا دا عمل جنایت بللی، خواشیني یې پرېښودلې او دا یې د بشرپاللو او د هغوی د مدعیانو د ښکاره جنایتونو یوه بېلګه بللې چې په مکرره توګه یې ترسره کوي.